बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मंग द क्लास 10 चैप्टर नंबर 15 इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म MCQ साल को पदी के मंग तो वही चे अवलने खबरदारा चे वायर दे पदी की करंट फ्लो कई नु करंट कम तरफ रवान दे नार ता द्वे में खबर मंग तके चे मैग्नेटिक फोर्स चे कम दे यानी एफ बी बोली कम दादम सरा ईस्ट दे नु दामंग सरा द मैग्नेटिक फील्ड द बी डायरेक्शन ब कम सेट د دې لپاره موږ پلیمنګ لیفت هینډ رول یوز کوو داسې ګوره وته زما د لپاره خو دا سایډ ایسټ دی ټیک ده دا سایډ د زما لپاره ویسټ دی مخامخ تاسو طرف ته د ما لپاره سره نهر ته او کوز طرف ته ساوث نو ګوره وته اولنۍ خبره موږ به دا وایو زموږ سره کرنټ چې کوم دی نهر ته روان دی ټیک ده ګوره وته دا زما سره پلیمنګ لیفت هینډ رول دا تاسو سره نهر ته شو دا میګنیټک فورس کوم طرف ته شو ایسٹ شو نو میگنیټک فیلډ ډایرکټ سره زموږ سره سټریټ اپ دی نو په دې کې زموږ سره دی بالکل سټریټ اپ او د سټریټ اپ آپشن زموږ سره په دې کې دی آپشن نمبر A په بوک MCQs نمبر 2 کې موږ ته وایي چې د ټیسلا یونټ څه شی دی نو ګورئ وته میگنیټک فورس موږ ویلو چې دا برابري ILB نو کړ دې نه تاسو د B ویلیو کیلکولیټ کړئ نو B به برابر شي FB ډیوایډډ بای IL نو د خو ګوره د میګنیټک فورس یونټ راغی نیوټن د کرنٹ راغی امپیر او د لینث راغی د ما سره میټر نیوټن پر امپیر پر میټر د تم څه وایو ټیسلا نو دغه آپشن چې کوم دی د موږ سره دا به کې څوم نمبر دی سی نمبر آپشن دی MCQ نمبر 3 ته ګورئ د انډکټنس یونټ وایي څه دی انډکټنس هنري ټیک ده چې کوم هنري دی نو هنري د چا برابر دی نو موږ ته پته چې میوچوال انډکشن از ایکوال ټو EMF ان سیکنډري کال rate of change of current in primary coil delta IP شو نو کدی نه تاسو د قیمتونه ولګو د دې یونټ د موږ سره د وولټیج د کرنٹ راغی د موږ سره امپیر او ډیوایډ بای سیکنډ نو سیکنډ برابر اولډ سیکنډ پر امپیر نو دا آپشن چې کوم دی د موږ سره په دې کې آپشن نمبر A دی MCQs 4 کې موږ ته وایي کپرس که تاسو سپیډ اف میګنیټ څه کوئ مطلب انکریز کوئ یو کایل په دې کې په یو کایل کې میګنیټ موشن کوي نو کله دې سپیډ تاسو څه کوي انکریز کوي نو وولټیج به څه کېږي د موږ سره انکریز کېږي نو موږ ولیکو چې موږ سپیډ څه کوو انکریز کوو نو دا موږ سره لیکلی شو چې انډیوس EMF چې کوم دی نو د دې ویلیو به څه کېږي دا به انکریز کېږي دا په سپیډ باندې ډایرکټ ډیپینډ کوي ټیک ده دا موږ هلته ویلي نو موږ چې EMF انکریزز او په دې کې د EMF انکریزز آپشن څه دی آپشن نمبر A شو 5 نمبر MCQs کې موږ ته وایي چې تاسو سره کم سلیف رنګ لګېدلی نو ګوره سلیف رنګ په دا د موږ داسې رنګاني دا به داسې والم دا یو سلیف رنګ شو دا د ما سره بل سلیف رنګ شو نو یو کایل داسې پای شوی دا به دا لیټ سپوز دا یو کایل جوړ کړم داسې دا بل والی نو دا سلیف رنګ چې کوم دی دې کې دا کایل څه کوي دا سلیپ کېږي او دا یوز کېږي په څه کې په AC جنریټر کې بل طرف ته زموږ سره سپلټ رنګ دی نو سپلټ رنګ زموږ سره په DC موټر کې لګېدل ټیک ده نو زموږ سره د AC جنریټر آپشن څه شي آپشن نمبر B شو MCQs نمبر 6 کې موږ ته وایي چې ټرانسفارمر د سره لپاره یوز کېږي نو دا خو اسانه خبره ده 6 نمبر کې ټرانسفارمر صرف د AC وولټیجز لپاره یوز کېږي ها ټرانسفارمر په DC باندې ورک نه کوي DC کرنٹ نه چینج کېږي چې کرنٹ نه چینج کېږي د موږ سره به انډیوس EMF نه پیدا کېږي نو ټرانسفارمر فار AC وولټیج صرف دا د AC وولټیج لپاره دی او په دې کې د AC وولټیج آپشن نمبر B دی نور آپشن هم شته خو هغه غلط دی سټیپ اپ ټرانسفارمر څه انکریز کوي ګوره سټیپ اپ ټرانسفارمر دی سټیپ اپ ټرانسفارمر نو موږ خو دې ویلو چې دا AC وولټیج څه کوي دا انکریز کوي یعنی وولټیج څه کېږي په دې کې انکریزز دې نوم دی پته لګي وولټیج په کې څه کېږي انکریز کېږي او د وولټیج د انکریزز چې کوم آپشن دی ټیک ده نو دا د موږ سره څه شی دی C نمبر دی آپشن نمبر C 8 نمبر MCQs کې موږ ته وایي یو سرټر ټرانسفارمر دی د پرایمري کایل وایډنګ د موږ څومره دی نمبر اف ټرن NP500 دی او په سیکنډري کې د موږ سره NS دا دی 250 ټیک ده نو موږ ته وایي چې تاسو د دوی ریشو معلوم کړئ نو موږ ته پته ده ټرانسفارمر معلومه چې VS ډیوایډډ بای VP از ایکوال ټو NS ډیوایډډ بای NP نو سورش 250 براوالی او په 500 بیسه کې ډیوایډ کړئ نو دا بالکل 250 1 to 1
50 are 150, 250 to 2 are 500 نو دی ندی 0.5 نو 0.5 آپشن په دې کې ستاسو سره دی ا نمبر ٹھیک ده. بل 9 ام سی کیوز کې اخر کې موږ ته وایي چې د دیو ریشو برابرې د چا پرد که دا فارموله وګورئ موږ ته وایي چې وی ایس ډیوایډډ بای وی پی د دیو د ټرن ریشو برابرې د چا د 5 نو سیکنډري ولټیج به څومره سی وای نو سیکنډري الته بودی پرایمري ولټیج نو موږ سره راشي وی ایس از ایکوال ټو 5 وی پی نو زموږ سره دا بای ا فیکټر اف 5 انکریز شو بای ا فیکټر اف 5 او د 5 آپشن په دې کې دی آپشن نمبر ډي ٹھیک ده. تاسو دا ویډیو ګورئ لایک کمنټ او مخکې څه کوئ شیر کوئ.